دوستانو سلامونه ونه کیری پنن درس کې موږ تاسو کله چې په ډیسکټاپ باندې خېک لیکو کو نیو په نوم باندې آپشن لرو کله چې موږ تاسو نیو ترشو التا لمړنۍ برخه چې دا فولډر دی لمړنۍ باید موږ تاسو فولډر وپیژنو فولډر په حقیقت کې موږ تاسو په وینډوز کې داسې یو ساحه څخه عبارت ده چې هغه موږ تاسو ډیټا تنظیموي یا یې برابروي تاسو راځئ کمپیوټر ته ګوري زه دلته په دس پی سي ته یا خپل کمپیوټر ته راځم عادي زه د ډرایو ته راځم په دې ډرایو کې تاسو وګورئ مختلف فولډرونه دي که زه ویو ته راشم دا لږ ذره میډیم کمه تاسو وګورئ د مختلف فولډرونه هلته موجود دي د دې هر فولډر په داخل کې په سلګونو په لسګونو ویډیوګانې دي او درسونه دي که چیرته موږ او تاسو دغه فولډرونه نه درلودلی نو هغه ټول ویډیوګانې به دلته ګډې وډې پرتې وي نو ګوره دا څومره ښې تنظیم دي اووم ټولګی اتم ټولګی نهم ټولګی همداسې ټي ټي پي نیو فولډر مختلف پرسنل شارټس اتم صنف مختلف فولډرونه موجود دي په دې کې زموږ ډیټا څنګه شوې ده تنظیم شوې ده دغه فولډرونه ملګرو په کمپیوټر کې په دوه ډوله باندې دي یو عادي فولډر دی یا موږ او تاسو ورته نارمل فولډر وایو په عادي فولډر کې صرف زموږ ستاسو مطلب دا وی چې ډیټا زموږ په کمپیوټر کې منیج شي لکه تاسو چې په کمپیوټر کې وصولی ده دویم چې دی کمپریس فولډر دی کمپریس فولډر چې دی هغه بیا خپل نور فائدې لري لومړی موږ تاسو عادي فولډر وایو چې عادي فولډر څنګه جوړیږي څنګه ترې ګټه اخلو هر ځای کې چې تاسو عادي فولډر ملګرو جوړول غواړئ په هغه ځای کې به ښی کلیک وکړئ او بیا به راشئ نیو ته دلته موږ تاسو فولډر لرو فولډر باندې به کلیک وکړئ دلته به دې فولډر ته موږ نوم ورکړو فرزن مای ډیټا نوم ورته ورکړه په دې کې موږ خپله ډیټا تنظیموو فرضاً دغه فایلونه کنټرول زد کیبورډ څخه نیسمه د درې وړه انتخابومه ډراګ داسې کشوم ډراګ او دې فولډر کې څنګه کوم پرېږدم د اصلي موقعیت څخه دا فایلونه کټ شول او زموږ دې فولډر ته څنګه شول راغله پخوا د درې وړه په ډیسکټاپ باندې پرتو اوس په دې فولډر کې ځای په ځای شول دې ته ویل کېږي ډیټا منیجمنټ یا د ډیټا تنظیم کول دویم موږ تاسو کمپریس فولډر لرو ګوري کمپریس لفظ څخه سره باید موږ آشنا شو دا زما یو ماوس پیډ دی دا زه دا سره اخلم دا سه غونډوم دې ته کمپریسنګ ویل کېږي دا ما څنګه که کمپریس مې که غونډ مې که کمپریس کول دې ته ویل کېږي کمپریس فولډر د نوم څخه معلومیږي لومړنۍ ګټه دا ده چې زموږ ډیټا تنظیموي لکه د عادي فولډر په ډول باندې موږ کولی شو په دې کې خپله ډیټا تنظیم کړو دویم ګټه د کمپریس فولډر دا ده چې موږ او تاسو د کمپریس فولډر په واسطه باندې د امکان د حده پورې د ډیټا سایز کمولی شو ځکه ورته کمپریسډ ویل کېږي درېیمه ګټه دا ده چې موږ او تاسو کولی شو د کمپریس فولډر په واسطه باندې په یو ځل په کې یو څو فایلونه واچوو په کمپریس فولډر کې او د انټرنیټ د لارې نه هغه په یو ځل باندې اټچ کړو او وایستوو رزو کمپریس فولډر وایو کله چې موږ تاسو په ډیسکټاپ باندې کمپریس فولډر جوړول غواړو نو په ډیسکټاپ باندې ښی کلیک کوو دلته موږ تاسو نیو ته راځو په نیو کې موږ تاسو کمپریس یا زیپ فولډر لرو زیپ فولډر موږ تاسو ته جوړ شو دلته زه فرض نوم ورکوم چې وینډوز 10 یو نوم دی ورته ورته په دې کې زه هم خپله ډیټا تنظیمولی شم فرض زه خپله ډیټا را اخلم مای ډیټا کې چې د دې ډیټا یو کاپی را اخلم کاپی او په ډیسکټاپ باندې پیسټ کوم دلته راغله اوس وګورئ زه د دې څخه د یو فایل راخیستل غواړم لکه فرضاً دا د اکسل یو فایل دی دا زه راډرګ کوم ګوره د کشولو ته ډرګ ویل کېږي په کمپریس فولډر کې چې زه کله د کمپریس فولډر د پاسه دا نیسم ماته وایي کاپي خو که همدغه فایل زه د عادي فولډر د پاسه نیسم ماته څه ویل کېږي موو یعنی زموږ ډیټا په عادي فولډر ته چېرته موږ کشوو یا ډرګ کوو هغه موو کېږي د اصلي ځای څخه محوه کېږي او که چیرې کمپریس فولډر ته ورو هغه څنګه کېږي کاپي کېږي کمپریس فولډر کې ما دا خوشې کړله اوس تاسو وګورئ زموږ د اصلي فایل سایز اصلي فایل زموږ د اکسل فایل دی 9.88 کیبي د دې سایز دی او همدغه فایل موږ په کمپریس فولډر کې واچو په کمپریس فولډر کې بل فایل نشته دی د کمپریس فولډر مکمل سایز دی 1.1 کیبي دی یعنی د امکان د حده پورې سایز ملګرو څنګه شو کم شو د دویمه فایده وه د کمپریس فولډر دریمه فایده دا ده که چیرې زه اوس دغه ټول فایلونه د دوه فایلونه نور هم په دې کې واچوم تاسو وګورئ زموږ په کمپریس فولډر کې زموږ په کمپریس فولډر کې اوس درې فایلونه دي یعنی که عادي ډول باندې زه دغه درې فایلونه یو چاته استول غواړم نو د درې واړه به بیل بیل اټچ کوم چې دا یو غیر مسلکي کار دی خو همدغه درې واړه ما په کمپریس فولډر کې اچولی دي اوس کولی شم کمپریس فولډر په یو ځل باندې ایمیل د واسطه باندې اټچ کړم او لیږونکي ته یې ولیږم چاته زه دې لیږل غواړم دا درې ګټې د کمپریس فولډر وي بل موږ تاسو که چیرې دلته په ډیسکټاپ باندې ښی کلیک وکړو نیو کې دا
دغه ساحه ده دا د پروګرامونو نمونه دي په هر یو پروګرام باندې چې تاسو کلیک کوئ د هماغه پروګرام فایل به تاسو ته جوړیږي په ډیسکټاپ باندې ګوره زه مایکروسافټ ورډ باندې کلیک کوم ما ته د مایکروسافټ ورډ یو فایل جوړ شو او که زه راځم نیو ته دلته کلیک کوم په مایکروسافټ ایکسل باندې ما ته د ایکسل یو فایل څنګه شو جوړ شو یعنی معلومه خبره ده چې دلته څومره پروګرامونه موجود دي د هر یو پروګرام موږ تاسو یو فایل په خپل ډیسکټاپ باندې ایښودلی شو بل موږ تاسو دلته شارټ کټ لرو شارټ کټ خو موږ تاسو په تیر درس کې وپېژندل خو دلته یو څه متفاوت ډول باندې دی هغه داسې ده ټول فایلونه زه ډیلیټ کوم هغه داسې کله چې موږ تاسو ښی کلیک وکړو نیو ته راشو دلته په شارټ کټ باندې کلیک وکړو لکه فرضاً زه غواړم د یو ډرایو شارټ کټ دلته په عادي ډول باندې راولم نو په شارټ کټ باندې کلیک کوم دلته بیا راځم براوز ته بیا راځم دیس پی سی ته زه د یو ډرایو شارټ کټ جوړول غواړم فرضاً پروډکشن ډرایو باندې ښی کلیک کوم اوکې کوم او بیا دغه خروسته نیکست فینیش د اماغه ډرایو ماته یو شارټ کټ په ډیسکټاپ باندې جوړ شو ځکه په دې باندې ډبل کلیک وکړم ماته به پروډکشن ډرایو څنګه کیږي خلاصيږي به دا د شارټ کټ جوړول یو بل طریقه ده چې تاسو څنګه کړله زده مو کړله نو په نن درس کې موږ تاسو سې سوسې زونه پیژندل لومړی مو دا پیژندل چې موږ دوه قسمه فولډر په کم وینډوز کې لرو یو عادي فولډر دی یا موږ تاسو ورته نارمل فولډر وایي دویم چې دا کمپریس فولډر دی بل موږ تاسو نیو آپشن پیژندل چې په نیو کې څومره پروګرامونه موجود دي هغه ټول فایلونه موږ په خپل ډیسکټاپ باندې ایښودلی شو دریم شارټ کټ جوړول مو پیژندل یو خبره یاد لرئ که چیرې تاسو په هر ځای کې مثلا موږ تاسو راغلو ای ډرایو ته دلته تاسو ملګرو ښی کلیک وکړئ دلته هم تاسو نیو لرئ هغه کارونه دلته هم ټول ترسره کولی شئ نو دغه اوس موږ ستاسو د نن ورځ درس امید دی چې د درس څخه مو ډیر څه زده کړئ